بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. د سواد نیوز ډاٹ کام ګرانو مینوالو، زه هم ستاسو کوربه وقار احمد سواتی. یو ځل د اسلام آباد ایرپورټ نه تاسو ته مخاطب یو، برای راست راغلی یو، چونکې نن د سواد د خلکو دپاره، د ملاکنډ ډیویژن د خلکو دپاره ډیره زیاته د خوشحالۍ خبره ده چې 17 کال پس چې دی د سیدو شریف ایرپورټ چې دی په هغه باندې فلایټس چې دی هغه بحال شو. مونږ دا ټیم چې دی اسلام آباد ایرپورټ کې موجود یو، دلته باقاعده انتظامات په حوالې سره به تاسو ته اپډیټ درکو چې څه اپډیټ دی اسلام آباد ایرپورټ کې موجود یو، دلته کم انتظامات دا غیبت تاسو ته برای راست خیو چې دلته چې د پاکستان انټرنیشنل ایئر لائنز د طرف نه چې د باقاعده انتظامات چې دا هغه شوی دي، کم مختلف پیسنجرز چې دي هغه هم چې کم خپل بورډینګ پاس چې دي هغه راغست دي، دلته چې ډیر زیات صحیح انتظامات چې دي هغه شوی دي. تاسو کته شي دلته چې وس پلک ټیم کې چې دلته با افتتاحی پروګرام کې د اسلام آباد ایئرپورټ نه تاسو کته شي، دیٹ از یت اچیومنٹ تھے جی زمن کا موجودہ حکومت چی دے آگا کھڑا دے بیا دا دیر ٹول کریڈٹ چی دے آگا سی ایم محمود خان، سی ایم خیبر پختونخوا محمود خان، او کم فیڈرل منسٹر چی دے مراد سعید اغوت زی، خصوصاً ٹول گورنمنٹ تھے چی دے آگا زی تاسو کہتے شے دل دا باقاعدہ لگ سات پس چی دے دل دا کم باقاعدہ افتتاح چی دے بدل تک کی گیا او کیک سرمنی چی دے، کیک کٹنگ سرمنی چی دے اب ہوں کی گی دلتا کم پیسنجر سیدھی آگاہ ہوں راغلی آفیشل سیدھی آگاہ ہوں دلتا والا الڈی ڈیر زیاد دا خوشحالی خبر ہے دمنگا بٹھیم پٹھیم مانی چیدہ ہے تا استا دا اسلام آباد ایئرپورٹ نتر دا سوات ایئرپورٹ پوری چیدہ سیدو شریف ایئرپورٹ پوری آگاہ بمنگا تا استا اپ ڈیٹس ترکو زمان سرو سی سواد نیوز ڈاٹ کام چیدہ آگاہ ٹائم پٹھیم مانی گو رہی کوشش کو چی دل دمنگا دا خلکو سر خبری ہوں کو نائید علی شاہین چیدہ آگاہ زمان سر دا سی ایم صاحب پرسنل فوٹوگرافر چې دی هغه زموږ سره دلته موجود دی. نایدالی صاحب سوال غواړی جی. ډیره مننه وقار صاحب ستاسو د ساجدو د سوات نیوز. نن ډیره د خوشحالی ورځ ده، خاص کر د سوات د ټول ملکنډ ډیویژن لپاره، ځکه چې 18 کاله پس چې د کم پلیټونه بند شوي، د سوات سیدو شریف ایئرپورټ کم بند شوی، نن د هغې آغاز کیږي، او آغاز به هم زموږ د خپل وزیر اعلی جناب محمود خان او وفاقي منیسټر مور سعید به کوي. نو د زم دا یو بهترینه تحفه ده د سوات او د ملکنډ ډیویژن، خاص کر د سیاحت لپاره، ځکه چې کم موټروے جوړ شوی دی د هغې نه وروسته بیا دا دویم سټیپ شو. نو د دې سره به چې دی د سوات سیاحت په لویه ترقی وکړي، او زه ته یم چې د سوات د خلکو معیشت چې دی به ډېر زیات مخکې لاړ شي. نایب علی صاحب، د انتظاماتو په حوالې سره راته دلته ووایه چې کیک کټنګ سرمنی به هم کیږي، بلکې دلته خلک راغلي هم دي، پیسنجر ستاسو هم موجود دي، د خلکو سره رد عمل دی، خلک څومره خوشحاله دي؟ بالکل وقار ساتي، تاسو په خپلو کتو چې دومره بهترین انتظامات شو دي د انتظامیې لخوا، دلته تاسو وګورئ مکمل دلته به کیک کټ کیږي، هر پیسنجر له گلدستی اور کیږي، او څومره پیسنجر چې دي دا مکمل ښه انتظامات شو دي، تاسو ورته په خپل ولیدو یو بهترین انتظامات شو دي. د دې سومه چې د ایئرپورټ عمل ده دغه د هغه ته مونږ خراج تحسین پیش کو، او زو د وزیر اعظم عمران خان شکریا ادا کوم، ځکه چې دا یو خښتی پو د سوات او د ملکنډ خلکو لپاره. ډیره زیاته مننه نایب علی شاهین. څنګه چې نایب علی شاهین خبر وکړه چې دا د ټوریزم د پرمختګ لپاره چې دی ډیر زیات یو غټ اچیومنت دی، موجوده حکومت چې دی هغه د ټوریزم د پروموشن لپاره چې دی هغه ډیر زیات یو ډیر اهم کردار چې دی هغه ادا کوي لګیا دي. داسې که موږ وګورو نو مختلف کم دغه چې دی کم آفیشل چې دی زموږ سره موجود دي، دا ټیم چې دی زموږ دروند مشر چې دی هغه هم زموږ سره موجود دی. سید رحمان صاحب سره د ټولنل اول خو راته دا ووایه جی چې انتظامات څنګه روان دي، او زموږ د ټول لپاره د خوشحالۍ خبره ده، په دې خوشحالۍ په موقع تاسو وایي. بالکل، دا د خوشحالۍ موقع ده، ځکه چې 18 کاله پس سیدو شریف ایئرپورټ چې دی نو هغه دوباره بحال شو، فلایټ اپریشن بحال شو، د ډیر وخت نه دا خبر روان او سیدو شریف ایئرپورټ چې دی نو نن به بحالیږي، سبا به بحالیږي، کوچو کې یو ځل پکې منسوخ هم شو، دوباره بیا چې دی نو مراد سعید چې دی نو سټرګل وکړو، هغه چې دی نو اوپن شو. زما په خیال دا د سوات د ولس لپاره ډیر د خوشحالۍ زیری دی، سمندر پار پاکستانیانو لپاره د خوشحالۍ زیری دی. که موږ وګورو نو کله چې مسافر زموږ روایت دی چې کله ځي د کور نه نو گاڑی ولوم وکړو په 2000 روپۍ، بیا سره 10-12 کسان لاړ شو د ایئرپورټ پورې، رخصتی کوو، واپس بیا راځو. نو ډېر ستړي اوس په کانجو سیدو شریف ایئرپورټ کې چې دی نو منګور نه په 3 کیلومیټره باندې هغه بزی جاست بخیجی، واپس به خلک خپل کور ته ځي په نیمه ګنټه کې، او هغه بزی خپل منزل طرف ته. دغه شان که وګورو وقار بھائی نو د اکانومي د پاره دا ډیر زیات ګټور ګام دی، او هغه دا دی چې 10 گاڑی ډیلی چې دی نو هغه وزي لاهور مختلف علاقو ته،
په دې کې کاروباریان خلک چې هغه ځانه سوداګانی کوي دا غو دوه دوه درې ورځې خرابېږي. زما په خیال جاس په ذریعه باندې باغ خلک ځي په یو ورځ کې به خپل کار ختموي واپس پر راځي. نو دا ډېر زیات ګټه ورګام دی. د دې سره کم ټوریزم چې دی نو د سیلګرۍ پرمختګ لپاره هم دا زما په خیال ډېر ستایلی اقدام زه ګڼم، ځکه چې د سیلګرۍ صنعت لپاره فلایټ اپریشن چې دی نو په ټوله دنیا کې که وګورو ډومیسټک فلایټ ډېر زیات کیږي او د هغې نه حکومتي خزانې ته ډېر زیات چې دی نو فایده ملاوي. که موږ وګورو نو په 2019 کې تقریبا 4500 ملیون روپۍ چې دی نو دا سیل کړی دی د سوات آفیس. دغه شان په 2019 کې بیا د هغې د وجې لږ کم شوی او تقریبا 21 خپل سلوګن چې ونو کې به یو داو موږ شریف ایرپورټ چې موږ په اقتدار کې راشو نو کولاو به نن هغه خپل وعده پوره کړه. او زما په خیال کې نن زموږ ښه نمایندګي په وفاق کې نه وي، زموږ په صوبه کې چې دی نو زموږ وزیر اعلی نه وي. نو زما نه دی خیال چې دا سیدو شریف ایرپورټ چې دی نو دا کولاو شوی وی. دا څنګه چې 19 کاله دا تیر شو، داسې به نور ټایم هم تیر شوی، خو زما نه دی خیال چې دا کولاو شوی. زما په خیال کریډټ هغو ته ځي او چې څوک ښه کار کوي نو پکار دی چې کریډټ ورته ملاو شي. یقینا چې کریډټ هغو ته ځي. سید رحمان صاحب زموږ سره موجود و، ډېره زیاته مننه. یقینا ټول کریډټ چې دی هغه موجوده حکومت ته ځي. دا ټایم چې دی زموږ سره موجود دی عبدالله حفیظ خان چې دی هغه زموږ سره دا ټایم موجود دی. سر سب سے پہلے آپ کو سوات نیوز ڈاٹ کام پہ خوش آمدید کہتے ہیں، اور یہ بتائیے یہاں پہ آج 17 سال بعد سوات کے لیے فلائٹ بحال ہو رہی ہے تو کیا تاثرات ہے آپ کا؟ دیکھیے جی، بہت خوش آئند بات ہے پی آئی کے لیے. آج ایک بہت اچھا اور ایک بہت بڑا دن ہے. ہمارا بہت عرصے سے اس بات کا کوشش تھا کہ ہم سوات کے اوپر دوبارہ اپنا فلائٹ آپریشن جو ہے وہ بحال کریں. پہلے بھی ایک ہمارے لیے بہت اچھا پروڈکٹیو سیکٹر ہوا کرتا تھا، لیکن سیکیورٹی حالات کی بنیاد کے اوپر وہ ہمیں وہ ڈسکنٹینیو کرنا پڑا. ابھی ٹوریزم کے لیے پی آئی اے جو ہے وہ کمیٹڈ ہے. پی آئی اے جو ہے ابھی دیکھیں، جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ناردرن ایریا پورے دنیا کے لیے اور باقی پاکستان کے لیے کھولنا چاہتا ہے. گلگت کردو چترال کے بعد یہ چوتھی ہماری ڈیسٹینیشن ہے جو کہ ہم کھول رہے ہیں. اس کے ساتھ ہم نے لاہور اور کراچی کو بھی کنیکشن دیا ہے تاکہ وہاں کے لوگ اور وہاں کے سیاح بھی آ کے سوات اور معلوم جبہ کی خوبصورتی کو لطف اندوز کر سکیں. تھینک یو سر. داو جے دا پی آئی آفیشل منگا کو کوشش کو یقیناً ٹیم پر ٹیم پر زو ہوں دن تک ہم آفیشل سے اس طرح خبریں حاطر ہوں کو زموں سر اسے سوات نیوز ڈاٹ کام چلے گا پخل سکرین باندھے ٹائم پر ٹائم گورے منگا بتاؤ اس کو اپڈیٹ در کو.